ate azamanga ki al tamanna su ki pamangam su gaddari ab allah tabah barbad kai tabah kai mai unche te khuda ate tabah barbad kare khuda chi su paswat nahi ni khuda agar bare aur ke su patis bag bhai ni khuda agar bare aur ke allah banu wale alim de allah kun pa kun de az aswat tabara zama san زما خالدان زما بچور باندې بلزم د قومي جرګې زمون سیاسي مشرانو زمانه او جوانانو د ستاسو مستقبل له امن لکه الله عزت را کړې ده درې پیر له سیاد د برکت را کړې شه ده په دې سپکې د برکت را کړې شه په سیاد په زمکه باندې کمپرومایز نشتا که په سیاد په زمکه زمان یو ټوټه ماواز کې دام کما دا سیکن خبر والے دا د شهرګردی منګ لیدل په 2008 کې سنچه پاجی بابا اسکول کې دما کې شوی و زه خپل موجود وم 54 کسان به شهیدان شو سلو 34 کسان زما د باندې شهیدان شو دا تکلیف دا سخت ما د معلومه دا دا سوال زمون کور دے دا زمون نوزره دا دا زمون جماعت دے دا زمون دا سکون دے دے دا زمون دا عزت دے زلتے سے سوک نہ مولی کے سوال تا مبت نظر مولی انشاءاللہ دا یا چاہتا ہی آج لو یو خبرا پاکر کے زمان وکل سے ہوئے غمن پدی نو جوالان ہوئے پاہر کرشی دا چاپلان سو تجمد ہوئے پاہر کرشی پا پاہر وقت رہے گئے آگے باہر وہ بھی جائے پکا کلا لو آگے نشتا اچھا آگے کس وقت جو بتایا باہر چکی تو پہ حکومت کے منگ نسو نندلتا آگے لو زوانان دکا دکا لے اوشو دا امن آواز جو چکڑا وغلی الخیب دے مراد سعیدو نن عرصہ مراد سعید دے عرصہ رسوہ دا امن آواز کئی جو شکریہ دا کوما نور مشہران ناستی خدا یاد ساتے لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه وای چې په سواد باندې با دومره ظلم کمپرومایز نه کو کما خبره چې دې مال له شاعره بدلت ان شاء الله دا یا ساتي او زمونږ چې هلته منګ شو چې په منګ کې سو غداري اب الله تباه برباد کوي تباه کوي مې اسے دیکھا خدا آتے تباہ برباد کرے خدا آچی سوک پہ سواد پہی نہیں خدا آگر بڑے اور کے سوک پہ دیس بگ بھائی نہیں خدا آگر بڑے اور کے اللہ بنو مانے علم دے اللہ کن پہ کن دے ازا سواد تپارا زما سام زما خالدان زما پہ چکر بان دی در سواد پس بگا اس سوک نما نما سواد زما عزت دے زما قدر دے زما سکون دے تلت زما روزگار دے تلت زما کاروبار دے دا ټول سواد تیار کړی را کیان دي دا وکیلان صاحبان دا ډاکتران صاحبان دا ګاډۍ والا ریڑے والا د سواد یو یو بچی غیرتی دی زه د قومي جرګې شکریہ ادا کوم از ستاسو له نن په ست قومي جرګې منبر یم چې سب شهرانی او تاسو ته سلام تاسو قومي جرګې ته ډېره مننه ډېره شکریہ السلام علیکم. Thank you.